کوټه کې 14 وشوه. د بلوچستان صوبې په سرخار کوټه کې 14 وشوه. پولیس وایي د لومړو معلوماتو تر مخه په 14 کې 15 تنه د پولیسو سرتیري ټپیان شوي دي. دا 14 نن د دوشنبه په ورځ د مازدیګر د کوټې په سریاب روډ د بلوچستان پوهنتون د دروازې مخې ته وشوه چې په سمدستي توګه نویت نه دی معلوم شوی، خو چرواکی وایي 14 د پولیس ځواک ټرک ته نږدې شوې ده. پولیس وایي نور معلومات راټولولی شي. 14 په داسې حال کې شوې چې د پوهنتون مخې ته د بلوچ په نوم کونسل احتجاج روان و. دغه احتجاج د هوشاب په سیمه کې د دوو ماشومانو د وژنې پر ضد روان و. د چرواکو په وینا د 14 ټپیان د کوټې سیول روغتون ته لیږدول کیږي. بل لور ته د ښار په روغتونونو کې بیړنی حالت اعلان شوی دی. دا په داسې حال کې دی چې نن په وزیرستان کې په یوه برید کې دوه پاکستاني پوځیان وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. د نیوز پرې چینل لیدونکو که د دې 14 په اړه وروستي جزئیات راغلل چې څومره کسان پکې وژل شوي دي او څومره ټپیان دي، له موږ سره پاتې شئ. موږ به یې له تاسو سره معلومات شریک کړو. تر بیا ښې چارې، لوی علامه مالشه.